کوو مونږ چا ته پرې د شوګری اسی بکواس د دې دور د خکلو یارانې اسی بکواس بیاره مازیګر دا شیر مسافر ته ډالۍ بیاره مازیګر پر دې وطن زه مسافر بیاره مازیګر پر دې وطن زه مسافر ما تیرې د ځوانۍ کړې ورځې شپې اسی بکواس او د عشق نومې بدنام کړه دې دا ور عاشقانو د عشق نومې بدنام کړه دې دا ور عاشقانو هم داسې دې دا ور معشوقي اسی بکواس ملګرو سلامونه نه کې هلي او ډېر زیات احترامات محبتونه او خصاتونه منه خبرونه ده غزل زار او زیم غازی نادان قدرمنو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په دې خبرونه کې مونږه د لیکوالانو سره کینو دغه په ژوند او فن او شاعرۍ خبرې کوو او بیا ته شعرونه هم وره سبلا موده کیږي مونږه سنوي خبرونه نه کړي بلا ملګری ته پوس کوي چې پروګرام ولې نه کوي نو زه د غټول ملګرو ته دغه خبره کول غواړم چې کله هم ما ته شاعر میلاو شي نو ان شاء الله ضرور خبرونه کیږي هغه چې زما د خوخي شاعر یو دغه شعر د دې قابلیت چې هغه تاسو مخې ته کیدو په دې نن نه خبرونه کیو دسي لیکوال مونږه را پیدا کړی دی چې هغه د خپل خیال او فکر حواله سره یو خو لیکوال دی د کوز دیر میدان د سیمه خاغله عمران نظر را سره نن نستې کوي دې سره باندې په ژوند او فن او شاعرۍ خبرې کوي به دې کلامونه عمران صاحب تاسو ته په خپل خبرونه کې ډیر زیات هرکلی مینا او احترامات ډیر زیات مننه غازی نادان صاحب ډیر زیات خوښ یم خوشاله یم چې تاسو را لې او بل خپل پېښ کې بل خپل پانه کې او په دومره خلک ولانو کې مزه دې قابل وګرځول ما او مالم په کې زیرا کند ټول نه مخ کې ستاره پانه چینل چې سمره مینوالي هغه ته سلامونه نیکی هلي احترامات او بیا په خصوصي توګه ستامن نه کوم چې دغه شاعرانو په لس کې تازه هم راوستم ډیر زیات مننه ډیر زیات مننه رورا ژوند څنګه روان دی او د خپل شاعرۍ ابتدایي آغاز د کلم بس ژوند روان دی تیریږي خدای شکر الحمدلله او د شاعرۍ آغاز خو په 2016 نه مالی کل کول خو بیا په 2017-2018 نه ما صحیح شعر شروع کړ زه بیا په جرګو سره ما ناستي شروع کړ دوه درې جرګو سره دا غې نه پاس بیا ما صحیح شعر لیکل شروع کړ 2018 نه پاسو ها په دې دوه درې وکالو کې عمران نظر سومره کار کړی بس یاره تقریبا چې با دوه کتاب برابر کړی دی خلاپیل حال پاغه موټ کې نه یو د مشران او استادانو په دغه باندې په مشوره باندې غوي داسې وای چې د ټیم کې کتاب نه خونو یو می نس نسری ټولګه ژوند داسې نه دی په کار او بس شیری ټولګه دواړه تقریبا را ټول دی خلاپې انتظار یو وته د مشران او استادانو په مشوره باندې استادانو والي سره کښتا سولګه خبر وکي چې چا چا سره ستاسو نه استي شي ودي کم کم هستيان دي چې غینه تاسو خپل اصلاح استي دا غیتا ته د هنر خو دلې دي هنر خو ته نشو ویلې دا به وایو چې د لوازمات د ارسو دا سیدا غزینادان سیب چې د الهام او یا د سوچ د دې استاد نه د دې استاد یو الله پاکي به هر حال استاد یا د ردیف یا د لپس قافی نو هغه استادان زموږ ډیر استادان پاتې شوی دی وخت چې څوک خشیر لیکي ما کتلې دی خو شاعر چې چام خشیر لیکل دی بس دا کړم تی کړه دا او ژوند داسې دی چې موږ وسم لا شاګردان یو دا کړه روانه ده کما کما د بیټولنې دی چې باغې کې ستاسو نستیکی بس وس زمونږ ادبی ټولنه د میدان ادبی تړون زمونږ په میدان کې دا ټولنه ده زه داغه سیکریټری یم ستر سیکریټری یم او داغه نه علاوه ما په شمله ادبی تړون میدان کې هم ناشتي کړی دي دا دوه درې ټولنه کې ناشتي کړی دي سیدا د نه علاوه په دیر میدان کې ډیر زیات ادب زو خلک اوسي زمونږ خبرونه وګوري داغه د نظر نه بتیریږي سال له ال تاسو د دغه ارسنه مت مطمئن یی کنه بس شکر الحمدلله بالکل ال تر شعر منوال ډیر زیات دی او هغه دغه زیګي او به دغه زیګي خایست نو قدرتې خبره ده چې ال ته سړی پاتې کیږي نو خامہ خدا خیالات به بیا زی هم ترازی شاعر ته پدراستر ګور کنه خو پدراستر ګور یاره بس دا خو د ریټولن نن سبا د سی وخت دی چې هر سړی په خپل کار کې مصروف دی نو پښتانه دی څوک به دیونه څوک به دینازی څوک به تر بچا پسې بنز بس خلک دی څوک به ترقید کوي څوک خو به هر حال خلک وته په نظر ګوري ډیر مننه کلامونه ورو ډیر زیات مننه بس نوی کلامونه ما بیخي تازه یو څه شي به ما ورو وخت مخکې متاسف یو ځل ما ته ویلی و غینه به ماته سوال خو هغه به مده ته ویم خو اول دغه دوه درې شعر خواره واره شعرونه یو سوچ
کوو مونږ چاته پرېده شوګیرې اسی بکواس کوو مونږ چاته پرېده شوګیرې اسی بکواس د دې دور د خکلو یارانې اسی بکواس کوو مونږ چاته پرېده شوګیرې اسی بکواس د دې دور د خکلو یارانې اسی بکواس بیاره مازیګر دا شیر مسافرو ته ډالۍ بیاره مازیګر پر دې وطن زه مسافر بیاره مازیګر پر دې وطن زه مسافر ما تیرې د ځوانۍ کړې ورځې شپې اسی بکواس بیاره مازیګر پر دې وطن زه مسافر ما تیرې د ځوانۍ کړې ورځې شپې اسی بکواس د دې دور د بازي مسلمان خدای توبه د دې دور د بازي مسلمان خدای توبه کوي د نوم د پاره جمره اسی بکواس او د عشق نومې بدنام کړه د دې دور عاشقانو د عشق نومې بدنام کړه د دې دور عاشقانو هم داسې د دې دور معشوقې اسی بکواس او دا تو شیرونه نور هم چې ته څه خبرې څه بیکار زندگی کوما ته څه خبرې څه بیکار زندگی کوما شیخ بیمن او بیار زندگی کوما ته څه خبرې څه بیکار زندگی کوما پیر بیمن او بیار زندگی کوما شراب حرام مینه ګنا مړه دا څه بکواس کې شراب حرام مینه ګنا مړه دا څه بکواس کې پیر بیا زه د څه د پاره زندگی کوما نن دیاړی نه کوم چوټی کوم الله مالک دی نن دیاړی نه کوم چوټی کوم الله مالک دی زنن شپ کور ته ولم نن یار زندگی کوم دومره می پرېده و د خپل ژوند ته چیسا والما دومره می پرېده و د خپل ژوند ته چیسا واخلم زه درته سوال کوم سرکار زندگی کوم دوه درې شیر نور هم چې څوک مری دلته د لوګي نه او څوک د ژوند نه تنگ دی څوک مری دلته د لوګي نه او څوک د ژوند نه تنگ دی صاحبا په وطن کې می حالات دومره بدرنګ دي په دې اسلام آباد کې دا ټول وړ وړ بلډینګونه په دې اسلام آباد کې دا ټول وړ وړ بلډینګونه پښتون دا جوړ شوی ستاد سرو یونو په رنگ دي زما د دې وطن ټول ماشومان نشیان کړو زما د دې وطن ټول ماشومان نشیان کړو کرلی د باروت سچا په دې خاور کې باندې دي او دوه درې شیر نور هم چې ته پوس مکوا خنیو بیکار یوسوپی ته پوس مکوا خنیو بیکار یوسوپی په دومره ډیر خکلو کې بیار یوسوپی حیرانم چې دا خکلی به د چا د پاره وی حیرانم چې دا مونږ د څه د پاره یوسوپی د ظلم نه خلاف یو او جدامو نظریه ده روان د باچا خان بابا په لار یوسوپی او دوه درې شیر نور بیا به ته غزالو وایم چې دا د مسافرو ته ډالۍ چې خپل زلمیتوب مې مکمل په لویه لار پرېښودو خپل زلمیتوب مې مکمل په لویه لار پرېښودو زه مسافر شو ما خپل کلی مور او پلار پرېښودو په دې خاطر چې مې د خور او ورور ارمان پوره شي په دې خاطر چې مې د خور او ورور ارمان پوره شي خپل ارمانونه مې په خپل اوږو بار پرېښودو چې د ګلونو د نمیرو یې وږمې وژلې چې د ګلونو د نمیرو یې وږمې وژلې چا مې په غرونو کې د وسپنو اوزار پرېښودو او دغه غزل نادان صاحب چې دلته ایمان دلته انسان دلته هر څه خرڅېږي دلته ایمان دلته ایمان دلته انسان دلته هر څه خرڅېږي دلته د خلکو په سرونو کې مازغه خرڅېږي هلته یې وینم شعر واوره زبیر نایاب هلته یې وینم چې خلک ټول د لوږې نه مري هلته یې وینم چې خلک ټول د لوږې نه مري په کوم وطن کې چې د غرونو نه اوبه خرڅېږي ټوپک یې راوړه او دکان د کپنونو ډکه ټوپک یې راوړه او دکان له کپنونو ډکه په دې وطن کې دکاندار نور څه نه خرڅېږي ای د قام مشره ستا د ظلم په بازار کې چا ویل ای د قام مشره ستا د ظلم په بازار کې چا ویل په دکانونو کې د مور د غېږ واړه خرڅېږي او چا ویل دلته کې بدلون راغلی راشه کنه چا ویل دلته کې بدلون راغلی راشه کنه په دې وطن کې په یو بل وس پښتانه خرڅېږي عمران نظره دلته ژوند دی وکه حد دی وکه ګنې نو دلته په قبرونو کې خمړه خرڅېږي او دغه یو څو شعر نور چې زبیر نایاب ته ډالۍ چې کېدې نشي چې خامخما یار ساتي استادې کېدې نشي چې خامخما یار ساتي استادې خبرې به د خلکو وړې
چې یار ساتي استاد جی کده نشي چې خا مخه ما یار ساتي استاد جی خبرې به د خلکو وړي چې یار ساتي استاد جی په مینا کې الزام په غور بل ډېر قصې په مینا کې الزام په غور بل ها ډېر قصې چې دا نشي نو بیا به ځان قلار ساتي استاد جی بيد ملنګ دی واوري چې په مینا کې الزام په غور بل ها ډېر قصې چې دا نشي نو بیا به ځان قلار ساتي استاد جی هوس کړل شوی په دې خاورې کډن غاړه هوس کړل شوی په دې خاورې کډن غاړه بچي بدی چاچا نه پلار ساتي استاد جی او هوس کړل شوی په دې خاورې کډن غاړه بچي بدی د چاچا نه پلار ساتي استاد جی خبره د پښتون نسل کوشي کوي لګیا دی خبره د پښتون نسل کوشي کوي لګیا دی دا سوق به د بمونو دکاندار ساتي استاد جی منم چا یاشي د خوشاله غډېر خیر دی منم چا یاشي د خوشاله غډېر خیر دی د ژوند دې تیرې دوله به خمار ساتي استاد جی عمران نظر په یو خولي تباد د ډېر وخت نه عمران نظر په یو خولي تباد د ډېر وخت نه دا نه چې هر یو خول هزان له یار ساتي استاد جی ډېر منه ډېر منه بولم ساوو بس یو څو شعر به تنور ویم چې پسینا لاس ګدم او شور می په غوګونو راځي پسینا لاس ګدم او شور می په غوګونو راځي دل د سوګ جاړي شور غوغا لدغه غرونو راځي په دغه کلی کې څوک شته کنه ته پوسه وکي په دغه کلی کې څوک شته کنه ته پوسه وکي د دغه کلی ندرزاري د بمونو راځي د دې سړی نه ته پوس وکي ډېر نا وخت راځي د دې سړی نه ته پوس وکي ډېر نا وخت راځي دا سړی چارته زی اکثر په مخامونو راځي او دغه دوه درې شعر ته نور ویم قیامت می د ژوندون هر لحظه ده بابا جانا غږ را کرنا او رز را باندې شپه ده بابا جانا د مور د دوایې پیسې را پورې دی خونیشته د مور د دوایې پیسې را پورې دی خونیشته نږدې د دکاندار راته نیټه ده بابا جانا د مور د دوایې پیسې را پورې دی خونیشته نږدې د دکاندار راته نیټه ده بابا جانا او په دې یو خبر خپل سکرور می دشمن شو په دې یو خبر خپل سکرور می دشمن شو ما ویل د خور په زمکه کې ساده بابا جانا په دې یو خبر خپل سکرور می دشمن شو ما ویل د خور په زمکه کې ساده بابا جانا او چل ناراضی ځان څنګه د غریبۍ د بلا خلاص کړم ځان ناراضی ځان څنګه د غریبۍ د بلا خلاص کړم زما په ژوندانه باندې قبضه ده بابا جانا ډیر زیاته مننه عمران نظر سیب چې موږ سره کېناستای وخت مرا کو په اخیره کې سو مختصر غونډه کې پیغام مورګي نو بس دا خبره ده چې موږ پښتانه په دې ټولنه کې بزدا یو خبره وکمه چې زمونږ په دې ټولنه کې مینه ډېره زیاته کمه ده ترپګنۍ دښمنۍ دا په نه خبره باندې ډېرې زیاتې سیوا دي نو پښتنو له پکار دي چې یو بل ونازی یو بل له مینه ورکي په یورپ کې خلکو جوان وکړو په یورپ کې نه د ماکیشته نه د شتګردی شته خو هلته شاعرانو لیکوالانو فنکارانو د ژوند دپاره تحریکونه وچلول اسلام کلیر دین دی نو لهذا موږ به د اسلام نه د شتګردی نه جوړو او په کار دي چې موږ مسلمانان یو نو یو بل ونازو یو بل لمینه ورکو ژوند ډیر کم دی ډیر زیات مننه ډیر مننه ډیر مننه قدر منو د دیر میدان د سیمې خاغلې عمران نظر تاسو موږ سره واورېدو د دې کلامونه او د دې د خبرې او خیره پیغام په دې هیله چې تاسو بخښي ټول خا د بادو بریالي اوسئ.